سورت نوح په دې کې دوه رکوګانې دي، اتیش آیتونه دي او مکی دی. یو اویا نمبر دی په مصحف کې او یو اویا دی په ترتیب د نزول کې. دې ته سورت نوح وایي، ځکه چې ټول سورت د نوح علیه السلام قصه ده. او دې ته سورت انا ارسلنا نوحا هم ولکی. مقصد د سورت چې وګوري نوح علیه السلام څنګه صبر کړو، په قسمه قسم طریقو سره هغه دعوت ورکړو د الله لارې ته، اخرنی انجام هم دغه و. او الله ربالعزت هغه خلق تباه کړو چې د هغه په خلاف کې و، د هغه سره دشمني کول. نو دې کې الله مؤمنانو ته یو قسمه زیری ورکوي چې الله به ستاسو مرسته کوي، رسول الله صلی الله علیه وسلم له زیری ورکوي، او الله به ستاسو د دشمن چې دی نو دا تباه کوي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه، يقينا من لقلو نوح عليه السلام قوم داغتا، أن أنذر قومك بديت وير وقوم خبل من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. مخكي دينا شراب شدويت عذاب درناك، دا عذابون قیامت بورز بدوی تمیلاوی. ورز سورة المعارج باخره کلی ذالک اليوم الذي كانوا يوعدون. دلتم ابتدا کی دا غورز خبره کی. قال اوی نوح علیه السلام، یا قوم یا قوم زما، انی لکم نذیر مبین، یقینا زتاسو لرا یر در کون کی اخکار یما، ان اعبدوا الله واتقوه واطیعون، چې بندگی وکړئ د الله ویریږئ د هغه نه او تابیداری وکړئ زما. یغفر لکم من ذنوبکم، اوبه بخښي تاسو ته ګناهونه ستاسو. ویؤخرکم الی اجل مسمى، او وروستو بکي تاسو لرا نیټې مقررې پورې. چې الله ربالعزت که تاسو زما دا خبره ومنله، نو الله رب العزت به تاسو نه یو نیټې پورې د عذاب وروسته کې عذابونه به درباندې نه راولي، الا دا که تاسو راواپس شوئ نو بیا درباندې عذابونه راځي. حکوم منله تاسو زما او د الله بندګي م وکړه، الله به د عذابونه هم تاسو نه لرې کړي او ګناهونه به درته وبخښي. ان اجل الله اذا جاء لا يؤخر، یقینا نیټه د الله کله چې راشي نبشی ورستو کې دی. لو کنتم تعلمون، کچر د تاسو پوهیږي. قال نوح علیه السلام وی، ربی انی دعوت قومی لیلا و نهارا، ای رب زما یقینا ما دعوت ورکو قوم خپل ته شپه ورځ. نوح علیه السلام نه نیم سو کاله دعوت کړی، او په نه نیم سو کاله کې هغه هره طریقه هغه تجربه کړې ده، هره طریقه نشبا ورز. فلم يزيدهم دعائي إلا فرارا، نزيات نكرة دوي لرارا بلل زما مگر تيختا. سمرة چي زما دعوة ديري دوي تيختا ديري. وإني كلما دعوتهم، أو يقينا زهر كلا چمارا بلدي دوي توحيدتا، لتغفر لهم ديدا پارا جتا بخنو كي دويتا، دا دا پیغمبرانو خیر خواهی ده، دا دی دا پار دین ترا بلی چه اللہ دا دوی گناهونه او بخی. خوچه سوک دا خپل زان دشمنی دا غی کردار دایی. جعلو اصابعهم فی آذانهم، گرزولی دی گوت خپلی پا غوگون خپلو که. وستغشو ثیابهم، او زانی پتکڑ دا پا جامو خپلو که. و اصر رو، او کلکشی وأصروا أو كلكشي بزد باندي أغا كفر باندي أغا نفرماني باني، واستكبروا استكبارا أو لويكي بلويكا ولسرا، أو دخبل زان دشمن دي. نوح عليه السلام لبس نقصان وركي.
ثم إني دعوتهم جهارا بيا ما رأوبل الدوي خكارا خكارا مجالسو كي عام زينو كي دعوت مورك ثم إني أعلنت لهم بيا ما إعلانك دويتا وأسررت لهم إسرارا أو پت خبري مكري دي دويتا بپت خبرو سرا خكارا دعوت پت دعوت دشپی دورزی طول کوششونه می بکرید فقلت استغفروا ربكم نماویلی دی دویتا بخن غوالی در بخفلنا انه كان غفارا یقینا اگر دیر بخن کون که دی گرد استغفار فایدی یرسل السماء علیکم مدرارا روبلی باران پتاسو بندی پر لپسی ويمددكم بأموال وبنين أو زيات بكتاس لرمالنا أو زامن ويجعل لكم جنات أو بقر زيتاس لرباغنا ويجعل لكم أنهارا أو بقر زيتاس لرولي هذا استغفار فايدي وأودي لتوجورنك زكا قورا ما لكم لا ترجون لله وقارا سچل دیتاس لرا چی امید نساتی اللہ لرد عزت یا دا قدر یعنی سی چلی تاسو لی چی اللہ قدر نکوی اللہ عزت نکوی دیر دیشتی چی اگوی دا اللہ بی قدری که اگوی لینا سوال پکار دے سی چلی تاسو لی اللہ قدر نکوی ولی اللہ عزت نکوی او شان دا قدا دے وقد خلقکم اطوارا او حال دا چی اگو پیدا کری تاسو پا مختلف حالاتو کی اطوار انسان دیسی یک دم خوش انسان تنے جوڑ شو سنگ چی دے روزی مور رکیٹن بلکہ دے پا اتوارو باندی مراحلو باندی تیر شوی دے علم ترو کیف خلق اللہ سبع سماوات طباقا اے نگوری تا چی سنگ پیدا کری دی اللہ و اسمانونا لاندی باندی و جعل القمر فیهن نورا او گرزوری دا سپوگمی پا غی کرنا وجعل الشمس سراجا وغرزول اي دنور ديو بلي دنكي يا چراغ بلي دنكي در الله طاقتوني تول والله انبتكم من الارض نباتا او الله رزرغن كري يتاسو دزمكينا فرزرغن اولو سرا تدي سمت لو دي اخاورنا بيدا كري يرسل السماء ثم يعيدكم فيها بيابا وابسكيتا سوپديز مككي ويخرجكم إخراجا أو روباسي بتا سوپرا ويستو سرا والله جعل لكم الأرض بساطا أو ألا قرزولي دتا سولر از مكة خورا لتسلكوا منها سبلا فجاجا دید پارا چی روان شیطا سو دا دین پا لارو پرا خوکی لازمکی پا دی خورا کردید چی تاسو بکی اوگر زی لاری دا تاسانیش قال نوح اوی نوح علیه السلام آغا نحنیم سوکال دعوت و چریدو نحنیم سوکال او بیا پکی اللہ رب رزت نوح علیه السلام تا داموی چی تاسر گوره نور سوک ایمان نراولی بدہ قیدی اتا سلی چی ایمان راولی آغا بیا گلی مکڑے دا قومنا اللہ تے شکوی مکڑے اللہ تے پریادو مکو خیری مکڑے قال نوح اوی نوح علیہ السلام ربی انہم عصونی اے رب زما یقینا دوینا فرمانی کردی دا زما واتبعو او تابیداری کردی دا من لم یزیدہ مالوہ و ولدہ الا خسارا دا آگا چا چی ندے زیاد کردے آگا لرا مال دا آگا و بچی دا آگا مگر تاوان این زیب پر خو دے ما روانشیوی دی بچا پسی پا آگا خلکو پسی چا آگا بیدی ندی مال و بچیو سرشتی خو مال و بچو پا تاوان کیا چھولی دی دویم پا آگا خلکو پسی روانشیوی دی او پیغمبرانی پر خو دی دا پا دی امت کیم دیزی کسانش دی چی آگا خلق چی دین بیانی یا دین طرف تا دعوت ورکی اگو سر طبیعت نلکی
روان دي پاغه چا پسې چې بس پیسې او مالی او دبدبه او شهرت. ومکروا مکرا کبارا، او چلونه جوړ کړي دوی چلونه لوی. وقالوا اوي دوی لا تذرن آلهتكم، مپریدی معبودان خپل. موږ دا خبره مخکې درسونو کې ذکر کړو چې څنګه شرک شروع شوی ده په دنیا کې. د عبدالله بن عباس رضی الله عنهما روایت موږ بیان کړو، د نیکانو خلکو هغه تصویران دوی جوړ کړو، رو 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 د هغه بندګي شروع کړه. نو په هغه نومونو باندې بیا دوی بوتان جوړ کړو، مکمل د هغې بندګي به یې کوله. ودلته دوی یو بل ته څه وي؟ وی مه پرېږدئ دا معبودان، ګورئ ښه دا نوح علیه السلام ورته یادو دیم ګډوډ نه کی ګورئ. ولا تذرن ودا ولا سواعا، او مه پرېږدئ ود او سواع، ولا یغوث او یغوث، ویعوق ونصر او یعوق ونصر لرا. دا ګورئ چې ته پرېږدئ مضبوطي راونیسئ. وقد اضلوا كثيرا، او یقینا دوی گمراه کړي دي ډېر خلک. چا؟ بارك الله فيك. نوح علیہ السلام، تاسو دې توجه کړئ دا خبره نوح علیہ السلام کوي. نوح علیہ السلام الله ته وی چې دی مشرکانو ډیر خلک گمراه کړو. ولا تزید الظالمین الا ضلالا، او مزیته ظالمانو لره مگر گمراهی. یلا خې گمراه مما خطیئاتهم اغرقوا، د وجه د ګناهونو د هغوی نه غرق کړی شو. فادخلوا نارا، نو داخل کړی شو ورته. فلم یجدوا لهم، نو ونه موندو هغوی ځانونو دپاره من دون الله سوا د الله نه انصارا، هیڅ مددګاران. وقال نوح، وی نوح علیه السلام، رب لا تذر على الارض من الكافرين ديارا، اے رب زما مه پرېږده په ځمکه باندې د کافرانو نه هیڅ ګرځېدونکی. یا الله ټولې ختم کړه، ځکه چې الله ورته وی نور ایمان نه راوړي. نو چې نه راوړي به یا الله پورې ختم کا. انک ان تذرهم، یقینا ته که چېرته پرېږدي دوی لرا، یضلوا عبادک، گمراه به کی بندگان ستا. ولا یلدوا الا فاجرا کفارا، او نه زیږی دوی مگر بدکار لوی کافر. دوی نه چې پیدا کیږي هغه به صحیح اب هم کافر، نو څه خیر پکې نشتی او شر پکې شتی. رب اغفر لی ولی والدی، اے رب زما بخنه وکه ماته او مور او پلار زما ته. ولی من دخل بیتی مؤمنا، او هغه چاته چې ورننوځي کور زما ته مؤمن. ولی المؤمنین والمؤمنات، او ټول مؤمنانو سړو او مؤمنو ښځو ته. ولا تزيد الظالمين الا تبارا، او مزيات وظالمان لرم مگر تباهي. سمر جي ول زياتي تباهي يا الله زياتي كول. ها كور د يا خو عام كور تي مراد دي، او چاويري د كور نه مراد کشتي والدي. يعني يا الله چې سوكم مؤمن ما سره کشتي کرانه نو ته دې نو ته وبخا به ټول مؤمنانو د پاره، د ټول مؤمنانو د پاره به دعا غوښتي دا. ګوره نوح علیه السلام د خپل قوم يرول او د عذاب نه اول کې دي کنه، ان انذر قومک من قبل ان یاتیهم عذاب الیم. اخره کې څه دي؟ مما خطیئاتهم اغرقوا، د دوی د ګناهونو له لاسه په دوی عذاب راغی غرق کړی شو. کوم عذاب نه چې يرول هغه تذکره سورت په اخره کې شوې ده.